غزل نه مخکې درې شعره دي چې یی چې و سر یې د وزر لاندې او خپله جړېده و سر یې د وزر لاندې او خپله جړېده او ګلاب خزان وخلی و بلبله جړېده یاره ډېره لا مننه و سر یې د وزر لاندې او خپله جړېده ګلاب خزان وخلی و بلبله جړېده ډېره او هیڅ لفظ یې د تقدیر په پاڼه نه و د خندا هیڅ لفظ یې تقدیر په پاڼه نه و د خندا و ډېره بدقسمته لیازله جړېده ډېره مننه شعر دی چې زه دغې حوصلې له یې حیران وم پاتې شوی چې زه یې چپ کولم خپله جړېده ډېره لا یاره بیا وایه یاره زه دغې حوصلې له یې حیران وم پاتې شوی چې زه یې چپ کولم په خپله جړېده بیا وایه دا شعر بیا مې ډېره مننه زه دغې حوصلې له یې حیران وم پاتې شوی چې زه یې چپ کولم په خپله جړېده خو د غزل مطلب یی چې د ځینو پیغلو قربانو له فکر وړی یم قربانو له فکر وړی یم په سپین مړوند کې زولنو له فکر وړی یم ډېر ښه مننه ډولۍ که راغله نو زما په زړه به څه رڼا شي ډولۍ که راغله نو زما په زړه به څه رڼا شي ای هی خالقه جنازو له فکر وړی یم بیا وایه ډېره ښه ډېره مننه ډولۍ که راغله نو زما په زړه به څه رڼا شي ای هی خالقه جنازو له فکر وړی یم ډېر ښه چې ستا په عشق کې لیکلي وي ساره د دروده چې ستا په عشق کې لیکلي وي ساره د دروده د دې سړي د قصیدو له فکر وړی یم ډېره ښه ډېره مننه شعر دی چې نه د ګولۍ نه سر ټیټي و نه د جنګ نه ویره نه د ګولۍ نه سر ټیټي و نه د جنګ نه ویره زه دې اتلو مېړانو له فکر وړی یم ډېره مننه نه د ګولۍ نه سر ټیټي و نه د جنګ نه ویره زه دې اتلو مېړانو له فکر وړی یم په مېلمستیاو یارانه در ځنې سر نه اخلي په مېلمستیاو یارانه در ځنې سر نه اخلي زه د خیبر د افریدو له فکر ډېره مننه په مېلمستیاو یارانه در ځنې سر نه اخلي زه د خیبر د افریدو له فکر وړی یم غرمه به نه ګوري باید د اشنا کور ګوري باید د اشنا کور ګوري زه دې مینو لیوانو له فکر وړی یم غرمه به نه ګوري باید د اشنا کور ګوري زه دې مینو لیوانو له فکر وړی یم لکه سپوږمۍ د څوارلسمې او د ستورو ځلان ستا د بشر د پلوشو له فکر وړی یم ډېره مننه لکه سپوږمۍ د څوارلسمې او د ستورو ځلان ستا د بشر د پلوشو له فکر وړی یم خو هسې نه زما د اندلیب چېرته کې زړه ونه چوي زړه ونه چوي زه د خزان را رسېدو له فکر وړی یم ډېره مننه